لکلنه چې ټولنیز رسنۍ رامنځته شوی د مختلفو موضوعاتو رسونه ورسره اسانه شوی خو لبل پلوه بیا چلن شوی هم ده په دې کلنې سره دا هم سخته شوی ده چې خبرونه په هر هغه بڼه چې یو څوک غوښتونکی ده هغه ډول روایت کړي راډیو تلویزیون وبپاڼې او مختلفې ټولنیزې شبکې هغه څه دي چې په بېلابېلو ډولونو د رسونې لپاره استفاده کیږي او د دوی تر شا هغه کسان چې دغه چاره ترسره کوي رسنوال خو د دوی دغه فعالیتونه او کړنې ډېر کله ستایل کیږي خو له بل پلوه بیا د نقد لاندې هم وي دغه چاره څومره ستونزو او جنجالونو سره مل ده نو نن مو د خپرونې میلمه هم یو رسنوال دی د شمشار تلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو سلامونه هر کله ستړي مشي هله دا چې تاسو ټول به روغ جوړ خوښ اوسئ سپوږمۍ خپرونه پیل شوه هغه خپرونه چې پکې ځانګړي میلمانه خپرونه کې له ځان سره لرو دا چې نن مو د خپرونې میلمه څوک دی چا سره د ژوند پاڼه راسپړو او د بېلابېلو اړخونو فعالیتونو لاسته راوړنو په اړه یې خبرې کوو نو راسره د خپرونې تر پایه لیدونکي اوسئ زه احسان صاحب او د خپلو ټولو تخنیکي همکارانو په همکارۍ او ملتیا په دې خبرونه کې ستاسو په خدمت کې نو نور مو د انتظار شېبې را لنډوم او دا چې نن راسره خبرونه کې څوک دی درته یې وایم خو یوازې نه یم حشمت مې هم ترڅنګ دی دا چې نن خبرونه کې څه لپاره تابعیا کوي څه چمتو کوي زموږ میلمه لپاره کومه میلمستیا یې کړې ده نو په دې اړه به هم پوه شئ نو نور د انتظار شېبې پای ته رسو او زمونږ د نن خبرونې میلمه ده مشر ژورنالیست او د سیاسي چارو فعال ښاغلی حبیب الله هوتکی صاحب چې امریکا څخه وطن ته راستون شوی دی او نن زمونږ خبرونې ته رارسېدلی دی نو بلنه ورته ورکوم چې د خبرونې سیټ ته هم تشریف راوړي هوتکی صاحب راځئ او ته کیسه ډیره مننه سړي مشه یې سپوږمۍ خبرونه کې مننه ګران صافي صاحب ستاسو نه ستاسو د ژوند نه ستاسو د تخنیکي همکارانو نه چې ما ته بلنه راکړه ستاسو په ښکلي پروګرام کې چې د نړۍ په ګوټ ګوټ کې ټول افغانان په ډېره مینه او علاقه سره اوري او یو لوی کسان چې همیشه زه ستاسو خبرونې ګورم تاسو واقعا لوی خدمت کوي هم په سیاسي ډګر کې هم په اجتماعي ډګر کې خدای مو دا هلې ځلې تل بریا سربوډی لره نو زه تاسو ته بیا هم سلامونه وړاندې کوم ستاسو خدمتي همکار او دا ګران رور حشمت جان ته چې واکن دی یو ډېر ښه همکار دی بله بس نو زه ستاسو په خدمت کې یم ډېره مننه او په ځمن کې به ګرانو لیدونکو ته اورېدونکو ته چې ما ویني په دا ګړی خپل نیک هیلې سلامونه د ګران هیواد ښکلي هیواد زما د زړه ټوټې افغانستان څخه تاسو ته سلامونه او نیک هیلې وړاندې کوم هرکله راشئ هوتکی صاحب رسنیز ډګر کې پاتې کېدل سیاسي چارو سره تړون او ټولنیزې بوختیاوې څنګه روانې دي رسنۍ او سیاست زما د ژوند ډېر هغه مهم جز دی زه هم د ژورنالیزم سره هم د رسنۍ چې هغه د ژورنالیزم په چوکاټ کې راځي بله او هم د یو مثبت سیاست سره ډېره مینه لرم بله او دا په ډېره مینه مخته بیایم بله په کوم سیاسي ګوند او حزب پورې تړاو نه لرم یو مستقل ژورنالیست یا پوهه مطبعتي یم او یو مستقل سیاست چلوونکی چې هغه فقط او فقط سیاست د افغانستان د لپاره د یو ښه ژوند جوړولو د یو بسا ژوند جوړولو په خاطر کار واچول سي طرفدار یم بله ډیره مننه هوتکی صاحب محترم د وطن مینه یو اړخ خو د امریکا په آرام ژوند کې کله نارامه کیږي طبعا دا څنګه نه ده چې د امریکانو ټول ژوند آرام دی هیڅ ژوند آرام نه دی صحیح هر ژوند کې وروړي او کشتا اول د خپل هیواد د خپل وطنوالو څخه دا تظاهر نه کوم چې زه نو په امریکا کې ما په نسبت ته د ژوند آرام دی دا خبره زه وکم فقط د وطن مینه بیا له دمه نه ده ته باور وکړ زما یو مشکل چې په افغانستان کې ما نیمه موده مې په کندهار کې چیرې کړل زما د زیږیدلو ټاټوبی دی او کابل چې زه په دې کې درس ویلی دی او زما د ژوند ډېره موده
یعنی کله چې د دولسم خلاص شوی مه بیا کابل ته راغلی یم دلې مې وظیفې درلودلې حتی په مطبوعاتو کې په رسنیو کې او بیا وروسته په ډېرو زباني کې امریکې ته تللی یم نو د وطن مینه دا یو لوی درد دی په امریکا کې هر څه شته صحیح ولې وطن نشته محبت نشته مینه نشته د خلکو بله ما ځکه وړاندې وویل چې د وطن مینه که یو طرف ته کړو هغه یو اړخ او دغه د فکر داسې کېږي چې د امریکا ژوند ارامه امکانات کار هر څه شته افغانستان ته مو سفرونه سیاحتي وي تجارتي وي سیاسي وي که په بله موخه همیشه زما پروګرام زما سفرونه و افغانستان ته چې مې هر وخت کړي دي فقط د دوستانو لیدل دي د کوم سیاسي هدف لپاره د روس نه یم راغلی په جمهوري نظام کې چې تاسیسېدی د بون د کنفرانس څخه ماته دا پیشنهادونه سوي وه په ځینو کنفرانسو کې مې ګډون هم کړی و ولې ما علاقه مې نه درلودله ما دا شان د مخه داسې فکر مې کاوه چې په افغانستان کې داسې نظامونه چې هغه د خارجي هیوادو د خوا څخه جوړ سي نه سي مپکې کېدلی نه سي کبابې کېدلی بله نو زه همیشه که راغلی یم دوه درې واره د دغه شلو کالو په جریان کې ګرچې هغه هم راغلی وم یعنې زه د عمارت اسلامي په هغه اولي نظام کې هم راغلی وم هغه هم د یو خاص هدف لپاره راغلی وم هغه یو لږ څه سیاسي شکل درلودی دا هم جالب دی بیا به ووایم که لازم بلی نو نور نو بله ډېره مننه اوتاکي صاحب محترم ما مخکې یادونه وکړه چې ستاسې برخه هم رسنیز ډګر دی زه لومړی اجازه غواړم له تاسې چې هیله کوم ستاسې مقابل کې هیله کوم پوښتنې او دا کیسه روانه زه به دا چای نو کې دا ستوري به مې لوند کړم بلې او چای به هم څکو چای هم رارسېدلی دی په همدې خاطر ما ویلې چې زموږ خپرونه بېلابېلې برخې لري ټولو کې پوښتنې لرو چایم لرو خپرونه کې شفا د انارو جوس هم شته دی او انشاءالله چې امدګي نور هم روانه ده نو انار مې نو دونه خوړلي دي صاحب چې بیخي مریض کړم ښه نو د کندهار انار خو مشهور دي ستاسې د ټاټوبي په اړه د ټولو ګډ کور دی افغانستان بیا به خبرې ولرو خو وړاندې له دې چې نورې خبرې وکړو یو ځل به زموږ همکار اشمت ته ورشو اشمت جان ته چې څه په خیره ډېره ده سمه ده که ستاسې لپاره یې نن څه مېلمستیا کړې ودان صحیح جان خو همیشه مهربانه دي همیشه خدای ته مېلمانه زه وینم ډېر نازي ډېر نازي اشمت ستړی مش سلام جوړ تازه په خیر راغلی صاحب جوړ تازه خیرات صحیح ده کور ودان شکر ده سلام علیکم وعلیکم السلام سلام جوړ تازه اشمت جان ورته څنګه والا شکر خپل خیر خیرات همیشه تاسو وینم نو ټول افغانان چې په بهر کې ستاسو دغه ښکلي پروګرامونه سیاسي دي کټولنیز دي دغه کې لري دلی دونکو لري نو ساخه نو ته خوځه نړیوال شخصیت یې مانانه په نړۍ په ساته به ځندل سوي سره او بله او خیر اوسه مانانه نو نن می خو چکن موږ سم ادا کړی دا د دې سره یو سلاد هم شته او نور سبزی او د سیل بعض نور شیان هم شته دی لخیره ښه چکن وینسته و چې او ته کیسه به امریکان راغله د ما خارجي خوراک ورته برابرې والا دا سیدا چې ما دې د خطر می برابر کړل چې ته کیسه وینې چې آیا دا فرق لري امریکا او دلته افغانستان کې دا کم خوړه چې جوړیږي دا څنګه اوس دومره افغانستان پرمختګ کړی چې داسې امریکا په شکل خوړه جوړ کړي کنه دغه د خطر می جوړه کړل او نور وطني سبزی می جوړه کړی دا انار شفا جوس هم شته دی وطني چای هم شته دی یعنی مقصد پوره بل مسیا کړی دا نو لومړی به دا د چکن وینز چکن وینز چکن وینز چکن وینز دا او دا ډیر کله په خی خو نمونه لکه خطرناک نو هم دغه خواړه خو هلته امریکا کې موي استفاده ترې څومره کوئ ولا رښتیا ته هم ډیر لږ اول خو دا ډیر توندي ډیر دا مرچک لري مرچ لري نو اگر چې په کور کې د اولادونو خوري اولادونو مجموع کې دغه مرچک او دا شان خوري نو د چې اوس په کړی زه نه وایم چې زه نه خورم خورم خو بیا هم مرچک سره ستاسو م جوړ نه نه ولا په دې مې هر وخت ښه مسره جنګیا او مرچک نه جوړ مسې مې ډېر خوښ دي خامسته ځم بیا سبزی چې مسې ور سره مې نه زما د پاره بس اشی دي بله نو اشمت ته تیارې کاوه په خیر سره موږ خپل پروګرام مخکې وسو خو خاله صحیح ده وو صحیح خو لاغي وړاندې شفا د انارو جوس څخه مننه چې زموږ د خبرونې مالی ملاتړ کړه که تاسو غواړئ چې غوړه ذایقې څخه برخمن شئ کولای شئ نو شجان کړئ هیڅ کوم ضرر نه لري شفا شفا دي او تاسو محترم نو پایل بیل دی وکړو چې څومره وخت وړاندې کندهار څخه امریکا ته ولاړی تقریبا سلویش کاله سلویش کاله وړاندې امریکا ته ولاړی نو اوس نه سلویش کاله بلې ښه صحیح او اوس هم دغه پښتنه چې
تاسو وړاندې مشخصه کړی چې کندهار سره تعلق لري. کندهار کې د کومې سیمې؟ زه په کندهار کې زیږیدلی یم، د کندهار د ښار یم، کندهار د درې مینا یم. د زده کړو برخه کندهار کې پیل شوه، بیا څنګه مخکې ولاړه او دا هم راته ووایه چې انجینري څنګه په ژورنالیزم بدله شوه؟ خبره ډېره مهمه ده. په هغه کې په ټول افغانستان کې یو پوهنتون و چې د کابل پوهنتون و. د افغانستان د ټولو سیمو څخه چې دولسم سیم شاګردان فارغېدله، د یو کانکور امتحان وروسته به په مختلفو پوهنځیو کې شاملېدله. طب پوهنځی، انجینري پوهنځی، ادبیات علوم بشري و ساینس و دا نورې پوهنځیانې، دا اقتصاد پوهنځی، حقوق علوم ساینسي، دا پوهنځیانې دي. په کانکور کې لومړی شی د یو چا انتخاب و چې ستا کوم شی خوښ دی، او په څنګ کتاب باید د هغې پوهنځي نمره پوره کړې وای. دا دواړه مهم شیانو په هغه وخت کې. زما په هغه وخت کې د انجینري سره ډېره علاقه وه، نو ما انجینري انتخاب کړله. کله چې دوی زما نمرې وکتلې، زه یې درې میاشتې د مخه د هغه چې دا پوهنتون شروع شي، موږ څلور نفره د کندهار کابل ته راوستلو په پري انجینري کې، د مخه د انجینري. هغه مې وویله په کانکور کې چې مې امتحانونه کړي، بیا هم هلته کامیابه شوی وم، انجینري ته ورکړی وم. ولې د کوچنیوالي سیمې علاقه د مطبوعاتو سره وه، ډېره زیاته مې علاقه وه. ځان څخه مې خبرنګار جوړاوه، په ډډ آواز مې خبرونه ویله، ډېر مې علاقه وه. یعنې باور وکړه چې ډېره علاقه مې وه. په کندهار کې په هغه وخت کې یو اخبارو په نامه د طلوع افغان، په هغه کې مې ګای وخت چې د ځینې کوچنۍ مقالې مې لیکلې، بعضې مقالې مې د ایران د پارسي ژبې څخه، په هغه کې ځینې ایراني مجلې وې په کندهار ته بلاستلې، اوس مې نومونه ایر اطلاعات، اطلاعاتي هفتګي، دا مې کوچنۍ کوچنۍ مطالب ترجمه کوله. بالاخره یو شپږ میاشتې مې انجینري وویله، دغه داود سلطانزی دا ښاروال چې دي، ما او دی هم سیمپیانو سره په انجینري کې یو سیم کې وسره، ډېر شوخ و، ډېر مې رفیق و، ملګري مې هم و، خو پارتر چې اوس بیا دا رشته بدله شوه بېرته. دا رشته بیا بیرته بدل شوه. بیا نو ورلم د فاکولټي انجینري ته، ما ورته وویل زه د فاکولټي انجینري نه لرم. هغه کې داسې ملي احساسات موجود درلودې چې دا زما لیاقت په دغه ساینس او انجینري لپاره ولې دي، په ما باندې یې د میز ډبره راپورته کړه چې ما وبیری چې زه د خپل عزم څخه واوړم، ولیا ته به انجینري وایي ستا څخه یو ډېر ښه انجینر جوړېږي. ما ورته وژړله، چونکه دغه کې اتولس کال یا شلو کال وم، زه نه وایم، چیرې زه مل ځم ادبیاتو ته، ته څه وایې؟ ول وزیران سیدرا زمان واسطې کوي چې د انجینري فاکولټي وایي ته دغه فاکولټي ته ځې چې هغه ته څوک نه ځي. ما مطبوعاتو خیال دی، په هغه کې د ژورنالیزم ډپارټمنټ یو بخش د فاکولټي ادبیاتو مستقل فاکولټه نه وه، بیا ولور سره پوهنتون ته، په هغه کې خدای جو بخشي پوهان ډاکټر سید عبدالقادر بها دې د پوهنتون رئیس و. هغه چې وایم ما زه د فاکولټه نه وایم، زه ځم ادبیات ته ژورنالیزم وایم، هغه عین عکس العمل ښکاره کوي چې ته باید اتمن د انجینري وګورې. خو بالاخره زما ژړا و، د ده قهر و، بالاخره دا زما ژړا دی مجبوره کوي چې ما ته ووایي، وایي ته چارې فاکولټي ته ځې کولی شې. بیا نو راغلم ژورنالیزم یې وویله، ژورنالیزم چې مې وویله، په ژورنالیزم کې موږ هم سل کسه په داول سیم کې وو، هر چا غوښته ژورنالیزم ووایي، مګر دوی شل کسه په کار وه. بیا دلته مې هغه لوړې نمرې انتخاب کړلې، په هغه کې هم زه رالم ژورنالیزم. یعنې هغه علاقه د دې لامل شوه چې بالاخره دې برخې ته راشي. ولې او دوست په ډېر خوشحاله یم چې ما دغه رشته ویلې ده. ښه، لیدونکو راسره اوسئ، سپوږمۍ خپرونه دوام لري، خو لنډه ده، ما بیرته راګرځو. لیدونکو به هم ستړي مشهر کله تاسو سپوږمۍ خبرونه ګوري، او نن خبرونه کې را سره مشر ژورنالیست ښاغلی حبیب الله هوتکی صاحب میلمه ده چې د ژوند ډېره برخه یې خپله په رسنیز ډګر کې تیره شوې ده. نو په همدې ټولو موضوعاتو ورسره خبرې لرو، را سره اوسئ. هوتکی صاحب محترم، ډېره برخه مو د ژوند رسنیز ډګر ته ځانګړې کړله، بالاخره دغه موده کې پاتې کېدل څه ډول ترې قناعت لرئ؟ د دې ترڅنګ رسنوال له یو خوا ستایل کېږي، له بل خوا نقد سره مخامخ دي، خپله څومره دې چارې سره مخ وای؟ زموږ په وخت کې چې په کابل کې وم، هلته دا د رسنیو ساحه ډېره محدوده وه.
هلته زیاتره دولتي اخبارونه وه صحیح او حتی په هغه کې ټلویزیون هم نه و یوه راډیو وه صحیح یوه راډیو وه او دومره خلکو علاقه زیات هم د اخبار د ویلو سره نه درلودله صحیح ځکه دغه د سواد ساده راټیټه وه او هر چا په کور کې بیا راډیو هم نه درلودله زما داسې پوهېږي چې په ګرده کندهار کې یو لس کس راډیوګانې درلودلې دا د دې پخوا ولاړه به خیر دی دا به ووایم په ګرده کندهار کې دوه سپیکر وه لوړ په چارسو کې او په دایرات ورځ یې ورته ویلې چې دا د خبرو وخت برانه خلک به د کورو راوتله دلته به لانجې ناستو خبرونه بیا اورېدله خو بار ترچیب پارتچیب زه کله په کابل کې وم زما اولینه وظیفه چې مې وویله علاوه چې د شهید داود خان په دفتر کې مې کار کاوه په هوا کې د جمهوریت ورځپاڼه تاسیس وله د جمهوریت د نشراتي موسسې په نامه سره یو دستګاه تاسیس وله چې په دې کې بیا زه ولاړم په جمهوریت ورځپاڼه کې کار کاوه چې په هوا کې وخت یې رئیس ډاکټر آصف سهیل و چې داود خان ډېر نږدې ملګری و نو دا په هوا کې د دولت پلانونه د دولت هغه ختمشه انعکاسوله یعنی هلته ملي اخبارونه نه وه ولې د هغه د مخه چې د هی ډیموکراسي م ورته وایو چې د ظاهرشاه وخت وې هلته بیا غیر دولتي اخبارونه راوتلي وه په جمهوریت کې بیا دا اخبارونه د منځه ولاړله نو زه په ستا سوال ته باید څه جواب ووایه که مینه بلې بلې مهرباني هو ترلاسه شولو د دې تر څنګ ما یو پوښتنه دا هم وه چې دا د دندو برخه چې هغه ټلویزیون راډیو ویبپاڼې او تر څنګ اخبار خو تاسو یاد کړل رسمي ډول یوازې اخبار سره وی که نه راډیو ټلویزیون برخه کې هم فعالیت وو ما زه بلې ستاسې نه ما عرض وکړئ چې ټلویزیون په وخت کې نه و نه په وروستیو کې دغه بهیر کې زما په بهیر کې چې راغلی ټلویزیون سره ما امکان نه درلودله کله چې دغه اووم د ثور سوله د ثور کودتا رامنځته سوله بلې هغه ټلویزیون چې د شهید داود خان اساس کېښی و دې انکشاف ورکوي صحیح بیا نو زه ډېر پاتې نه شولم په افغانستان کې دغه یو کال پاتې شولم چې بیا وروسته د روسانو یا د هغه وخت د جماهیر اتحاد شوروي افغانستان اشغال کوي نو موږ مجبورن په ډېر خاص په ډېر سختو شرایطو کې اوس خو دا دوستان داسې خلک اسانه وایي خارج ته ولاړه چې تیارې تیارې ولاړې وې موږ درې څلور شپې په دغه غرو رودو دا شی کې تېرولې د پاسته خوا به د روسانو به مردمانې وې کوشتان هم په غېږ کې وه هرګړی مو د ځان د بایللو امکانات وجود درلودې ولاړلو نو په هوا کې ټلویزیون نه و په هوا کې نه وي راوتلی یو کال تېر شوی و راډیو کې هم نه ومه زما ډېر فعالیت په خپله په جمهوریت ورځپاڼه کې وو او د شهید داود خان سره په څو سفرونو کې یعنې دې برخې ته بیا وروسته راغلی راډیو ټلویزیون ته وروسته راغلی دا خو بیا امریکا چې ولاړم بیا هلته د امریکا چې صحیح حشمت بلې څنګه ده تیارې بس ډوډۍ تیار ده انشاءالله ښه موږ ته انتظار یې بلکل بس موږ تا ته انتظار یو تاسو وایم خیر سره صحیح ده دا دې ورسېده ښه صحیح او تا کیسه محترم د قبرس کانفرانس د څه په اړه کله چې په افغانستان کې روسان افغانستان اشغال کوي هلته هم نظامي فعالیتونه شروع شول او هم سیاسي مختلف وه خو څلور ګروپ په هغه وخت کې ډېر فعال وه چې یو د پاچا یا د روم ګروپ و بل ګروپ یې هم د قبرس ګروپ و بل یې هم چې و دا د په نامه سره د پېښور ګروپ و چې هغه د حضرت صاحب صبغت الله دا جسخه بیا د بنکل پلاس جوړیږي صحیح او بلې هم دغه اتحاد شمال و بلې اتحاد شمال چې دوستم و دا شمال کله چې امریکایانو تصمیم ونیو چې په افغانستان کې اسلامي امارت د منځه یوسي هغه څه چې دی منځ کې مسایل سره خراب شوله نو دوی د بنکل پلاس تشکیل کړي چې په افغانستان کې یو موقت اداره راسي صحیح موقت اداره راسي په دې موقت اداره کې دنالته نور دی دا چور غره وبدله چې په سیاسي لحاظ دغه درې ګروپ او په نظامي لحاظ دغه اتحاد شمال دا سره راولي سره کښېني د دې څخه یو واحد اداره جوړه کړي په دې کمپرانس کې چې یو د هغو څخه د قبرس ګروپ چې ما وویله چې زه هم د قبرس په کمپرانس کې رسما دعوت شوی وم په قبرس په درې شپې په داخل کمپرانس کې وم او په بن د ظاهر خان په ګروپ کې هم ارتباطونه درلودل چې په ټولنی په دې په لاته لودي په امریکا کې نو موږ د پاره بهترین ګروپ چې وو د پاچا ګروپ چې یو څه نو کې ملایم وو او په ملت کې زید لودي بله ولې زه د ځین هغه کسانو چې د قبرس کپلاس جوړ کړی وو
هغه زه دعوت کړم چې هلته راشه. خو کله چې د کنفرانس د بن جوړېږي بیا موږ یې د ثانیې څخه ویستلو دی جوړ کړي. خبره دا ده چې د بن په کنفرانس کې یو ډېره مهمه خبره چې زه وکړم چې دا باید ووایم چې ممکن دوستان خبر نه وي هغه چې وایي اول دا موضوع ته رسمه د بن کنفرانس کې دا فیصله سوې وه چې د پاچا ګروپ حق د جیل لري چې باید د افغانستان دپاره راتلونکی رهبر پیشنهاد کړي او درې نورو ګروپونو د جې وظیفه درلوده چې دا باید ویټو کړي مثبت رایه ورکړي یا منفي رایه ورکړي که یو ګروپ هم دغه رد کړي بیا هغه د پاچا ګروپ باید بل نفر معرفي کړي نو دلته په د افغانستان کې داسې اوازه ده چې امریکایانو د مخه له کرځۍ انتخاب کړی و دوی ویل دا باید اتمل یو کندارۍ یو پښتون دا خبره ډېره غلطه ده پاچا لومړی په دغه خپل ګروپ کې انتخابات وکړل یو یې کرځۍ پیشنهاد کوي یو یې استاد سیرت پیشنهاد کوي چې بیا دی راځي و دغه درو ګروپ ته چې دوی د مثبت رایه ورکوي که منفي رایه ورکوي چې دوی د افغانستان د راتلونکي موقت ادارې رئیس وي په دغه انتخاباتو کې په داخل د ګروپ د پاچا چې وسوله په هغه کې سیرت دیارلس رایه وړي او کرځۍ دوې رایه وړي وخت چې سیرت راځي و دغه درو ګروپ دغه درو کس چې بیا باید رایه ورکړي چې دوی باید رئیس دی دغسې د موقت ادارې دغه درې ګروپ کې بیا دی ردی هغه اتحاد شمال دی ردی یونس قانوني چې د اتحاد شمال نمایندګي کوله دی دارې دی دی وای ګرځي د یونس قانوني استاد سیرت باجگان هم دی دوی کچری مج د استاد رباني پر ځای باندې استاد سیرت راوړو نو ولې خپل استاد رباني نه پرېږدو ځکه هغه درته هغه درس مجرې دی بیا پاچا مجبور کیږي چې دغه پیشنهاد دی کرځي پیشنهاد دی امیر کرځي بیا چې پیشنهاد یې دغه نور درې ګروپونه راي ورکي چې دوی موږ د موقتي ادارې په صفت کې ډېره مننه هوته کې صاحب کور دان اوس ولنډي پوښتنه چې خواړم را رسیدلې دي او غواړم هغې ته ډېر لنډ لنډ ځوابونه درڅخه نو زه خبر راوستلم بیا خبر ته چې خیر لومړۍ پوښتنه دا چې بیرته رسنیز راګر ته راځي رسنیز ژوند څه درکړل او څومره درته ژوند بدل کړ ګای وخت مې د مېرمنې سره دا وایي دا زه یوازې نه داسې ممکن دغه بتپاچي خلک لکه نور ځکه د دې شپه ورځ باید دا کار وکړي او د نورو خلکو وخت معلوم دی سهار ځې په څلور بجې بېرته د کار ته راځي نه موږ ګای وخت باور وکړه چې دغه اول ستاسې شمسار ټلویزیون د شپې پر دوې بجې مو د خوب راکښې دی مسلک مو دی نو زه څومکې د مسلک سره ډېره زیاته مینه لرم د اندازه زیاته مینه لرم نو بس هغه عرص مې قبل کړي دي هغه ستونزې مونږ یې هېڅ نه ګورم بېرته هېواد ته د رسنېدو اراده شته والله ما عینې په دوه زره کې له دغه علاقه درلودله ما ویل چې د امارت اسلامي په اول دغه کښې هم راغلی وم نو بس که شرایط اماده شي ولې نه دا خو مې هېواد دی که په موږ وسي په موږ جوړېږي باید جوړ یې کړو کله له خپلو کړنو څخه ناراضه شوي یاستئ ما والله داسې کړنه نه ده کړې په هېڅ داخلي جنګ کې مې برخه نه ده اخیستې په هېڅ یو تنظیمي ګروپ کې نه وم داخل په هېڅ یو چپي حزبي کې داخل نه وم وظیفه مې پاکه ده مقدسه ده لکه د مطبوعاتو د ژورنالیزم او پاک سیاست چې هغه په کوم حکومت پورې مربوط نه و په کوم نو زه داسې کار نه کوي زه پښیمانه شم کوم څه مو غوسه کوي او له څه ډېر بد مو راځي جنګونه چې هغه مې ډېر په عذاب وي خدای دې بیا په افغانستان کې جنګ نه راولي د جګړې څخه نفرت لرم دغه هیله لرم چې په افغانستان کې نور جګړه ونه سي او اوسنی نظام د افغانستان د خلکو زړونو لاسته راوړي افغانستان خلک ځان ته نږدې کړي ډېر زیات قیود زما په نظر سره زه چې په دغه شلو ورځو کې یا پنځه ویشت ورځو کې څه په کندهار کې وم څه په کابل کې یم ډېر ځوانان وینم متاسفانه لږ څه مایوسه دي اوس به راشو لږ شخصي ژوند ته د ژوند ثمره زه د خدای په فضل سره څلور اولاد لرم دوه زامن مې دي او دوی مې لوڼې دي مونږ خو خبر شوی چې هوتکي صاحب کندهار ته چې راغلی و تا راته عشمت وویلی چې د دویم واده پروګرام نیول شوی و دویم واده خو یا انشاءالله هغه وایي په دې خاطر ده چې هلته امریکا ته هم سفر دی دلته هم دی نو دلته هم باید ژوند وي هلته هم نه انشاءالله زه په کندهار کښې ډېره غټه کورنۍ لرم ډېره غټه کورنۍ لکه مخکې مې وویله وروڼه لرم ورېرګان لرم
کله دا ودو بازار ډیر ګرم دی چې په کندهار کې مینه چې ار کوچي اورې مې پلاني صاحب وعده کړی دی په دغه شو خبر چې مرڅو کې نه ما چې موږ اس ارڅو کې نه وای څنګه شغاله چې کندهار یې غوښته ما وته کیسه باندې کړی دی ما بیا ورزه زه وعده سره نیم زه په دغه خپل کې ډیر خوشاله یم ما ته مقصد اشمت اوله کې چراغ لمرته ویل چې او ته کیسه اهنن خبر راته او اشمت جان سره ما شوخه وکړه خو د سکدای زمانو پر کمالو میږي خو لا کندهار یې زوم ما حواله په ټوبه زنه شولونه ما ولای د کندهار د زمانو پر کم وعده خو نه کړی ما ورته ملک کړی مې دی شوخه مې سره وکړه سید اشمت نو کیسه روښانه شو ان شاء الله بل چا مخبر او ما خو یوازې هو ته کیسه نه پښتنه کوي چې ته نه دی ویلي بس خدای دې دغه یو وعده باندې یک مرګ کې بله امين ډیر مننه او د کیسه په خوخه خوړم په دې اړه پښتو ډیر لند او بیا خوړ ګورو او سي دا چې سي راوړي د خوخه خوړ ته باور وکه مایان می ډیر خوشاله شي یعنی کما یان ډیر خوشاله کیږي نور نش هر سنه هر سید ا په ستر خان پلاتي نه نورته نو د افغانستان مایان دی خوړل د زړه د کم ځای د کونړ د کم هلمند ته ولاړم هلمند ته ولاړم bale په ګریش کې می ډیر شمایان خوړل ګریش می بیا پسله 50 شپېتو کالو هلمند ولې دی په کندهار کې ولاړم بابا صاحب ته bale الته مایان خوړله ولې ډېر ډېر متاثر سولم ډېر ډېر خوابه دي سولم چې په ګرد بابا صاحب چې د کندهار هغه هغه سرسبز هغه شین ځای دی یو کتره وبنه bale او ته کیسه محترم اوس بلا شو د خوړو پر لورې لګ به د ذائقه وګورو سیري بالکل او بیا اشمت ته بلګ نمرې هم ورکو بالکل څو نمرې مستحق کیږي کنه خو خدای دا بالکل نو راځي خوړو ذائقه به وګورو چې څه ډول یې اماده کړی دی مهرباني وکړئ مهرباني خوړو ذائقه به وګورو او د خې وخت ته راوړی دی نو خوړې خو را رسولې ولا دا خو ښه نو اشمت bale نه دی ور ډوډۍ دی ور سره نه دراوړې دا خو ډوډۍ دی سره نه خوري نه دا خو ډوډۍ په زابو ملک دا ډوډۍ او ډوډۍ نه راوړې قاشق پنځه هغه چا هغه نه پنځه هغه نه راوړې پنځه دا خو چې کرمک دا چې او چې دا چې د لاس سره باید واخلې او وخوري ما ته د ام خوراک را یاد کزه کم ویلې کنه هو دا نو داسې نو لګ به ذائقه دا مزه ډېر رنگ به خې دغه دغه هغه زید پالک دی دا چې وخرمه ونو شجان خدا دیو کی چاغه مزه خی او ما نه خو د کاغذ موړې د شمت نه کاغذ ته مالته خه دلته خو نشته ده خدا چیرې دی وړې د خیر پر صورت ډیر مزه ده د سی بو یو کاغذ ما ترا کې سید ډیر مزه خه نو ته کی څه ذائقه خو تاسې ولې دلا و مو کتل باور وکړه چې هغه څه چې په امریکا کې ما خوړلې دي bale د هغه ډیر مزه ده ډیر مزه ده bale څو نمرې به ورکو نو جدون مزدار خو زه هغه هغه ساسې لته مراد ټاپ څو ده سل نمرې خو سل سل خو کوم خسلې بیا واه بیا خې شمته مانانا ماشاءالله ماشاءالله څومره نمرې به اوسه پوری جمع کړي کنه هر پروګرام کې سل نه خلې کنه بالکل نمره خو بيخي جاته سوي او ته کی سم محترم ډېر ډېر مننه کور ودان چې زما خبرونه تر اغلې او څو شی به زما په خوخې سره تیرې شوې ستاسې نه یو علامه مننه الکو لازم ما د پاره ویار ځای وو چې تاسو دې نه جوړول دلاس دا نور دوستان میول دلا او اکل انداز دوستان هغه څه ما ویلي او ځینې مسلمت می ادا کړی په امانه داری سره زه خوشاله ډیر مننه کور ودان کور ودان اشمت لتم مننه مننه ستانو اشمت جان مننه ډیر مزدار خو ډیر مزدار bale شفا د انا رجو سخم په مننه چې موږ د خبرونې معلم لا تړې کړو که تاسو مغواړئ چې غوړه ذائقې څه خبر خمون شي کولای شي چې ترې استفاده وکړئ او لیدونکو لته سم ډیر ډیر مننه چې تر دې مهاله زموږ د خبرونه لیدونکو وې دا و د سپوږمۍ خبرونه ل خپل ټولو ټکنیک همکارانو څخه مه هم په مننه چې د دې خبرونه په جوړښت کې را سره زیار وويسته البته لومړی برخه مو پای ته رسیدي خو بل برخه شته هغه هم در سره مه هروي هغه هم لیدل شي موږ ته اجازه راکړي تر بل خبرونه خو وخت
السلام علیکم وخت مو په خیر هله چې خوښ جوړ او روغ اوسئ د سهار جامې مو هم پر تنه اوسئ د سپوږمۍ خپرونه یو ځل بیا پیل شوه لومړۍ برخه یې پای ته ورسېده او دویمه برخه یې بیا پیل شوه البته په دویمه برخه کې هم راسره یوه ځانګړې میلمنه شتون لري چې دوی په شخصي ژوند په فعالیتونو او همدارنګه په کارونو باندې هم ورسره خبرې اترې لرو نو تاسو په انتظار پرېږدم خپله میلمنه تاسو تر پېژنم زما میلمنه نن خپرونه کې چې راسره میلمنه ده یوه ټولنیزه فعاله ده چې فعالیت کوي په ټولنه کې د میرمنو لپاره هغه میرمنې چې کاروبار کوي غواړي چې د دوی غږ پورته کړي او همدارنګه د دوی د مشکلاتو او ستونزو نه موږ او تاسو به خبره کړي نو ورځم رانا صفدري ته ښه راغلاست وایم او ستړي مشي به هم ورسره ودرم رانا جانې ښه راغلاست خپرونې ته ستړي مشي تشکر سلامت باشین برشنا جان عزیز سلام خدمت شما خدمت همکاران عزیزتان و تمامی هموطنان عزیز ما که فعلا از پرده تلویزیون شمشاد ما را تماشاگر هستند تقدیم میکنم امید که همگیتان جور صحت مند باشید دیر من نه جوانده یوسی لمره پختین تبرا شو رانا جانی عزیز شروع میکنیم سوالات رانا جان که رانا صفدری کی است در کدام ولایت زیبا به دنیا آمده و در افغانستان از کدام ولایت و کدام ولسوالی است البته که گاه ناگاه یکان دفعه بیاییم سر بزنیم محوالتان جویا شویم درست است بشنجان عزیز من قسم گفتن رانا صفدری هستم از ولایت غزنی ولسوالی ناهور در قریه سرگرما بجرغای متولد شدم و تقریبا 17 یا 18 سال میشه در کابل زندگی میکنم خیلی خوب تقریبا در سالایی که من 6 ساله یا 5 ساله بودم از ولایت غزنی کابل آمدیم به اینجا زندگی میکنم میاییم سر تحصیلات که در عرصه تحصیلات یا هم در عرصه مکتبتان در عرصه دروستان کی پشتیبانتان بوده کی کمکتان کرده و از کجا شروع کردین تا کجا در سر رساندین برشن جان عزیز ما اگر قصه کنم بسیار دوره تحصیلی ما بسیار پیچیده است البته ما یک مدت دیرتر تحصیلات شروع کردم صنف 12 را در سال 1395 از مکتب زینب کبرا فارغ شدم و همون قسم در سال 1396 هجری شمسی در رشته دلخواهیم که اداره و پلیسی عامه بود در پانتون کابل مرکزی کابل کامیاب شدم و همون قسم ما فارغ التحصیل رشته اداره و پلیسی عامه از پانتون کابل هستم. آره مخکې یو خبره دا نو وکړه چې زما د تحصیلي دوره ډیره سي پیچلې یا هم ستونزمنه وه. ولې ستونزمنه وه؟ ولې دې ناوخته شروع کړه درس ته؟ برشنا جان قسمی که گفتم ما وقتی که از ولایت طرف کابل آمدیم به خاطر مشکلاتی که مادر مریض بود ما آمدیم و ما قسم به خاطر که اطفال خورد داشت مادرم ما دختر کلان خانه بودم باید اونا را همراه مادرم کمک میکردم چون مریض بود دیرتر ما مکتب شروع کردم وقتی که ما مکتب شروع کردم بسیار به طور فشرده درس خواندم بسیار زیاد به طور فشرده درس خواندم و تقریبا اگه ما بگوییم به شکل رسمی مکتب سال 1390 شروع کردم اگه به شکل رسمیش بگوییم قبل از اون ما شامل اول شامل یک سال شامل یک سواد آموزی شدم اما تشویقگر اصلی ما تمام اعضای فامیلم بود ما با وجودی که مکتب نمی رفتم اون زمان فامیل مرا در خانه بسیار تشویق میکرد پدرم خواندن نوشتن بر ما یاد داده بود و اما قسم برادر کلانم بسیار مرا تشویق میکرد و خواندن نوشتن یاد میداد در خانه اما تانستم که درس بخوانم خصوصا قرآن شریف و بر ما بسیار خرد بودم که بر ما قرآن شریف یاد داده بود تقریبا ما 4 ساله 5 ساله بودم که در ولایت بر ما قرآن شریف یاد داده بود یعنی اینقدر تشویق میکرد پدرم یعنی قرآن سر زیاد هم راسته کردید بسیار زیاد بسیار زیاد در حد توانشان با وجودی که یک خانواده متوسط بودیم اما در حد توانشان بسیار سرمز زحمت کشیدن و تلاش کردن و در دوره تحصیلی وقتی که ما شامل رسما شامل مکتب شدم در سال 1395 فارغ شدم در او زمان مرا بسیار زیاد تلاش کردن یعنی دیدن که تانستی که مکتب بالاخره به پایان برسانی در موسینده که باید به پایان میرساندی باز پدر و برادرم بسیار بر ما زحمت کشیدن کوشش کردن در کورس ها روان کنن و همین قسم برای آمادگی کنکور سر ما زیاد زحمت کشیدن فامیلم مادرم خصوصا که یک ذره صحتش خوبتر شده بود دیگه خوشحال هستم که هم درس‌ها را به موفقیت به پایان رساندم و هم مادرم در کنارم است. خیلی خوب. چطور شد که فعالیت اجتماعی را شروع کردین؟ علاقش از کجا پیدا شد؟ چرا شروع کردین؟ علتش بود که من چون یک دختر بودم
یک دختر هستم و مشکلات را بسیار زیاد دیدیم. مشکلاتی که چقدر یک دختر به خاطر تحصیل یا درس علاقه دارن، چقدر کوشش میکنن که به درس علاقه خود به مو هدفی که داره برسه، یعنی مو دورنمایی که برای آینده خود در نظر گرفته به او برسه. با او دلیل ما کوشش میکنم، کوشش کردم که بتانم فعالیت های اجتماعی خود شروع کنم و اما قسم بتانم برای هم نوان خود دخترایی که از تحصیل باز ماندن اونا را تشویق کنم، مشکلاتشان را دریافت کنم و یک مشوره ای بتون برشان که شما در هر سن سال در هر مقطع زمانی که شما بخواین که درستان شروع کنین و به خاطر اهدافتان حرکت کنین، ناوقت نشده شما میتونین که شروع کنین و موفق شوین. بله همونطور است. خب به نظر شما به خاطر خانما محیط چگونه باشد تا اونا بتونن فعالیت های بیشتر و خوبتری را در جامعه رقم بزنن و با فعالیت های محیطی مثلا گلدوزی است، خیاطی است، دستدوزی است، نقاشی است، یعنی هم تو رسامی است، این زمینی چی باید برشون مساعد باشه و چه قسم باید فعالیت داشته باشن در یک محیط؟ خب فعلا همه گی آگاه است که زنها و دخترایی که تحصیل کردن زحمت کشیدن، اینا از کار باز ماندن، از تحصیلات باز ماندن، اینا بیشترشان به صنایع دستی، به خیاطی و ما قسم به کارهای دیگر رو آوردن. اگر وزارت صنعت و تجارت افغانستان کمک کنند، همراه دخترها، همراه مؤسسات مختلف اینا صحبت بکنند، همراه مؤسسات خارجی اینا صحبت کنند، زمینه کار برای زنها و دخترها مساعد بسازند، این بسیار خوب میشه که دخترها بتانند بسیار آزادانه کار خود انجام بتن، که بسیار فعلا دخترای بیکار هم بسیار زیاد است، زنای بیکار هم زیاد است، اینا استقلالیت مالی ندارند، به او خاطر بسیار نیاز شدیدی دارند به کار، اما زمینه بسیار کم است، شغل ها بسیار کم است که اینا یک تعداد شغل ها محدود شده، اینا نمیتونن که به مو یعنی صنایع دستی یا خیاطی یا بعضی کارهای دیگر اگر ما در نظر بگیریم، اینا نمیتونه جوابگوی همی دخترها و خانما باشد، جوابگوی تمام دخترها و خانما بوده نمیتونه. اما خوب است که وزارت صنعت تجارت افغانستان که من یک وقت در اونجا دوری استاج من در وزارت صنعت تجارت افغانستان بودم، باید برای دخترها و زنها همراه مؤسسات مختلف اینا صحبت داشته باشند و اینا زمینی بیشتر را بیشتری را مساعد بسازند تا دخترایی که فعالیت میکنن صنایع دستیشان رشد میتن، اینا بتونن صادرات داشته باشند. یعنی باید اونا از نظر کالا و لباس چیزا واردات کمتر کنن، محدود بسازن تا بتانند که دخترای افغانستان هم امو چیزهایی را که مالهایی را که تولید میکنه، کالاهایی را که تولید میکنن در سراسر افغانستان هم تقاضای بیشتر داشته باشه و هم بتانند در خارج از افغانستان صادر بکنن. زنده باشین، سلامت باشین، زنده باشین بازم. قدر ملدون کل تسنه هم یوان را ریمانه نکوم چی دخبل لیخبروانی لیدون کی پاتی شوی ست دوشی بپوری. یوان را نکوم ده شفا انار جوس سخه. قدم لندنکو یا منکو ده شفا انرژی سخه چه زمانگه دخ پاره ونی مالی ملاتاری کرای ده نو تاسوی کولیشی پا هر حالتی وسکی قدم لندنکو بدرو شیبو کیزو یا ولن نشنده مخلو بیرتر اگرزو لرنه سفتوری سر بمو خبارت رو دوام داری قدرمندان کو به هم خراغ لاست دخ پرفن دوام تا ل رنا صف دری سر زمانگ خبری اثر دوام نری او هم درنگ لیت می مونوس چی ده پخلی بار هم زمانگ باقی پد ده نپویم چی زمانگ هم کارون س چم تو کردی س یماد کردی زما و ده رنا جانی لپر رنا جانی را بشو بل سوال تا او ایده خانمایی که در قریه ها و در ولسوالی های دوردست افغانستان زندگی میکنن در ولایات، چطور میتونیم با اونو زمینی کار مساعد بسازیم و چطور خودشان میتونن با خود زمینی کار مساعد بسازن؟ به نظر شما؟ به نظر ما زنایی که در قریه ها زندگی میکنن، در ولایت ها و ولسوالی ها، اونا
سه طبقه زن هستند. یک طبقه زنهایی هستند که به هیچ چیزی دسترسی ندارند. اونا زنهایی هستند که فقط در خانه کار میکنند، اولادداری میکنند و به مشکلات بسیار زیاد اقتصادی هم روبرو هستند. یک تعداد زنهایی هستند که کمی تحصیل کردند. اونا زنهایی هستند که متوسط گفته میتونیم و یک کمی هم کارهای خانه رو میکنند و هم میتونند که فعالیت‌های بیرونی داشته باشند. و یک تعداد زنهایی هستند که در قریه‌جات هم بسیار اندک زنهایی هستند که اونا تحصیل کردن و میتونن که برای دیگه زنها همکاری کنن و اونا را به کار مشغول کنن یا راه کار را برشان نشان بده به خاطر شغلشان، به خاطر امی فعالیت هایشان. گفتیم زنهایی که در طبقه پایین قرار دارند که اونا تحصیل هم نکردن، اینا هیچ کاری کردن نمیتونن به خاطر صادراتشان، به خاطر کارشان. اونا کار کنن فقط در سطح همو قریه میمانه، یعنی بیشتر از اون نمیتونه که اونا کارهای خود خارج از ولسوالی یا خارج از قریه اونا صادر کنن. اما زنهای متوسط میتونن که همراه از اونا همکاری داشته باشن، اونا را همراهی کنن و تشویق کنن، یک پول واسطه باشه بین زنهایی که تحصیل کرده و زنهایی که بسیار در وضعیت خوبم قرار ندارن و اونا به هیچ چیزی دسترسی ندارن و اونا یعنی هیچ راه برای بیرون رفت ندارن، هم پول واسطه بین اونا و زنهایی تحصیل کرده باشه. اما طبقه بالای جامعه گفته نمیتونن، طبقه بالای زنها که اونا تحصیلات بیشتری دارن، اونا در خارج از ولایت هم دسترسی دارن، میتونن که در مؤسسات دسترسی داشته باشن، اونا در خارج از ولایت میتونن سفر کنن و یک تحصیل کرده هستن، اونا باید به نظر ما خوب میشه که همراهی زنهایی که شغل ندارن، بازماندن از درس و تحصیل و شغل ندارن، بله از درس و تحصیل بازماندن و شغل ندارن و در جستجوی کار هستن، استقلالیت مالی ندارن، بین اینا همکاری کنن. اما طبقه متوسط بسیار خوب است که همراهشان پول ارتباطی باشه بین سلامت باشین. و در صحبت های کودتان اگر بگوین که خانم هایی که میگن ما نمیتونیم، ما کار کردن نمیتونیم، در صورتی که زمینی پول هم برشون مهیا، زمینی مثلا اقتصادشان هم خوب است، زمینی محیط جامعه هم برایش مثلا چی بگویم برابر است، با اون خانم ها چی گفتنی دارین؟ بر اون خانم ها ما گفتنیم است که شاید یک تعداد خانم ها و دخترها باشن که از طرف فامیل فکر میکنن ما هیچ نیاز به کار نداریم، ما هیچ علاقه به کار نداریم و نیازم نداریم. یک تعداد میگن تا نیاز نباشه کسی علاقه نداره، اما ای تو نیست. یک زن همیشه باید مستقل باشه، خوب است که مستقل باشه، استقلالیت مالی داشته باشه تا قدر خود در ارزش خود در خانواده هم نشان بده و در جامعه. و اینایی که به پول نیاز ندارن، به کار نیاز ندارن، اینا میتونن که زمینه را به خاطر زنهای دیگه هم نویشان هستن، زنهای دیگه ای که میبینن در جامعه با مشکلات اقتصادی دست پنجه نرم میکنن، نیاز به شغل دارن، بر از اونها زمینه را ایجاد کنن، از پول خود استفاده کنن، یک کار بار کوچک راه اندازی کنن تا اونا بتانن، اونا زنده باشین، سلامت باشین، تشکر. رمنا جون، در کارهای خانه اگر از پیش پرسان کنین، در کارهای خانه شو رسیم؟ بشنا جان، من در کارهای خانه خوب هستم. خوب هستین یا خوب هستین؟ خوب هستم. یعنی نسبتا چند فیصد؟ یعنی چی بگویم برشنا جان، من دختر کلان خانه هستم، تقریبا اگه بگویم تمام کارهای خانه را کدوم انجام دادم. کالاشویی میکنیم؟ بله آه، من کالاشویی میکنم. کالای چرک تانجاد میباشه یا کم؟ نه دیگه کم است، چون قبلا که من دوره تحصیلی بود معمولا روزای جمعه ما چی میکردیم، کالاشویی میکردیم، امرای خالای ما کمک میکردن. حالا هم اما کالایی که به ما اندازی توانم شد یایم که نمیمانم که زیاد شوه، خوشش میکنم زدتر خلاص کنم. خب خیلی قدر ملن کو ما هو محل کلی دوانه کرده چی زمانگا همکارنا حل کرده زیار باسی زمانگا لپارا و زمان میل مال پارا مانگ تا خواره چم تو کوی او مانگا هم نوش جان کو نو اس بلاش پخلانسی دو بگرو چی زمانگا همکارانو تا چم تو کردی زمان دی میل مانی لپارا البته دانا جانی لپارا بریم طرف آش پسانا ببینیم چی تر کنن دوستای ما درست است؟ درست است. قدر ملن کو راغل پخلانسی تا پا پخلانسی که زمانگا همکارانو زیار ویس سایده مانگ تای چی چم تو کردی دانا جانی چکن وینز انو چکن وینز دی خواهی کیا کنه؟ خوب است، خوش دارم. خوب کم یا زیاد؟ اینه خوب است دیگه، گوشت خوش دارم، خوب است. مزه نکردم. گوشت گوسفند زیاد میخورین یا گوشت مرغ؟
ما گوشت مرغ زیاتر میخورم. گوشت مرغ؟ اینا خیلی آمد گوشت مرغ برتن تهر کردین. بسیار زیاد تشکر. سلام. زنده باشین. گفتین از غزنی استین. بله. غذایی که در غزنی مشهور است و یعنی هر وقت که میرین اما غذای مشهورشون چی است؟ که پخته میکنن دوستا خالب. غذایی که بسیار زیاد مشهور است که ما خصوصا ما در قریجات است اما جای اصلی ما از قریجات است. خب ما حدودا 17 سال است که او طرف نرفتم اما بیشتر اونا که هستن یک گوشت را به نام گوشت قاق زیاد استفاده میکنن. خب اینجا ما هست مقصد فکرسان باشه. خب اونجا زیادتر گوشت قاق استفاده میکنن دیگه. مردم از همین غذایی که در کابل استفاده میکنن استفاده میکنن اما زیادتر از لبنیات استفاده میکنن. برشنا جان مثلا قروتی زیاد میکنن، مثلا شیر برنج زیاد میکنن و اما قسم جلدشون سفید سفید است. اما قسم دیگه از لبنیات بسیار زیاد استفاده میکنن چون مالداری دارن اونا. و گفتین که آشپزی خوب هستین به خاطر که دختر بزرگ خانه هستین، دوستا هم شاهد هستن. و آل ما بگین تا آل که دیگ پخته کردین، دیگ کردین، غذا پخته کردین، تا آل کس بدان انام داده که یعنی بسیار مزدار بودی از طرف من یک انام باشه؟ خب اتو انامه که برای من بسیار چی باشه، پدرم زیاد تشویق میکنه. خب پدرم من نمیفهمم که به خاطر که همیشه تشویق مایوس نشین به خاطر تشویق میکنه یا که واقعا پدرم همیشه یک حس خاص دارم. فکر میکنم که من زیاد دوست داره، تشویق میکنه. من قسم همیشه که غذا پخته میکنم باز تشویق میکنه پدرم. بار اول که غذا پخته کردین چی بود و نمیفهمم که سوختاندین یا خوبش بود؟ خب بار اول که من پخته کردم بسیار خرد بودم. من گفتم چی پخته کردین یادتون نمیه؟ یادم که میه ما کچالو پخته کردم. کچالو قرمه کچالو خوب بود دیگه، کسی بر من نگفت که خراب کردی. خواست سایز تشکر زنده باشین از اینکه به برنامه آمدین. اگر به عنوان پیام آخرتون گفتنی دارین کمره ها در خدمتون از مهربانی. کدام پیام خاصی ندارم برای زنایی که دسترسی دارن به کاربار میتونن که برای دیگه دخترها کاربار ایجاد کنن. پیام همیست که کوشش کنن زمینه کار و زمینه شغل را برای دیگه دخترها ایجاد کنند و همچنان اگر سرمایه دارن سرمایه گذاری کنند یک کاربار کوچک را برای دخترهای افغانستان ایجاد کنند تا اونا هم بتانند دخترها و خانم هایی که نیاز به کار دارن، اونا شغل ندارن، به اونا هم بتانند که استقلالیت مالی پیدا کنند و همراه خانواده خود استفاده کنند. دیرمن شون دوستی خیلی سلامت باشین، زنده باشین. دست نهم یوان علیمان نکم چی دخ پلیخ پروانی لیدون کی پات چی وسته دوش بگوری یوان نکم دوش فانار جوست خاطر زمانه دخ پروانی مالیم را تاریک کرده. او اوس راورسته خپرونې د پایشي بوته چې کینو نس مچم دکړی ما ورنځنه نش جنګو نو تاسو سره بخته باندې وکړو تر بلې خپرونې چې بخښنه ستقي سره خپل تخنیک هم کړنو او سره خپل نو ویو مېرمنو تاسو په درنه چې پرګازې دې کوم تاسو په لوي وکړو کې الله سپاره ملامو ملشه هیچري. لا لدلمو مننا.